یو ځل بیا لیدونکو او کتونکو دغه مالبردار گاډو چې کوم لاینونه دي دا ستاسو ته د کیمرې په سکرین باندې ښکاري چې جمرود علي مسجد نه دغه چې کوم گاډو لاینونه دي نو دا ستاسو وینه او دا یو هفته چا یو هفته شوی چا لس ورځې شوی چې دا اونده پاک افغان شهره په بیابان باندې ولاړی او ویل کیږي چې دا کوم کسټم دی د هغې ناهلۍ د وجې نه او د هغوی د نالایکتوب د وجې نه دا ګاډی چې کوم دی دغه کلیرنس عمل چې کوم دی دا سلو دی ګاډی بر وخت نه کلیر کیږي او دې وجې نه چې دا کوم لاینونه دي دا ستاسو ته په نظر باندې راځي. دې نه علاوه ترانسپورټران او تاجران دا هم یي چې کوم د کسټم چې کوم دی ناهلي خو هسې هم ده خو دې سره سره چې کومه ان ال سي ده نو هغه هم په دې کې برابر شریکه ده ځکه چې وایي چې کله سکینر خراب وي کله وایي چې وقفه ده نو دا چې کوم کلیرنس عمل دی په دې کې بیا خلل راځي او دا ستاسو دغه گاډو کتارونه وینئ چې جمرود علي مسجد نه تر لنډي کوتل تورخامه پورې دغه گاډو لاینونه ودرېدلي دي او دې چې کوم ډریوران دي نو هغه انتهایي مشکل او تکلیف سره مخ دي ځکه چې پاک افغان شهره باندې نه دوی دپاره هېڅ قسم داسې سهولیات نشته دا په بیابان باندې ولاړ وي نو کله باران وي په کله هواګانې وي موسم چونکې بیا یخ شو او بارانه امکان هم دی نو ستاسو دا ګاډو لاینونه وینئ چې جمرود علي مسجد نه تر تورخامه پورې دغه لاینونه ودرېدلي دي مالبردار ګاډو او په دې کې لکونه نه کروڑونو روپو چې کوم دی مالونه دي د دې خرابېدو خدشه هم دي خدشه هم ده او تکلیف او نقصان خو یې هسې هم روان دی نو باید چې کوم ذمهدار چارواکي ذمهدار خلک وي چې دې نوټس واخلي او دا چې کوم کتارونه دي نو کسټم او ان ال سي له په کار دي چې دا کلیرنس چې کوم عمل دی دا تیز کړی شي او دا د ګاډو کوم لاینونه دي چې دا ګاډي پر وخت کلیر کیږي او په دغو چې کوم ستونزې او مشکلات او تاوان سره مخ دي نو چې دا دې نه بچ کړی شي او کوم ځایي خلکو ته په تګ راتګ کې چې کوم مشکلات دي او دې نه روډ ټریفک جام کیږي لارې تر بندیږي نو دا دې نه علاوه ستونزه ده نو پکار ده چې کسټم د خپل کومه نالایکي ده یا نااهلي ده نو پکار ده چې دا نوره دې له نور دوام ورنکه او دا چې کوم کلیرنس عمل دی چې دې ته دا فوري توګه باندې دا ګاډي کلیر کا ځکه چې روژه هم را روانه ده او هسې هم دوی ته انتهایي تکلیف دی او که روژه شروع شي نو بیا خو ظاهره خبره چې دوی چې کوم تکلیف دی هغه کې به څو ګونه نوره اضافه به هم وشي نو پکار دی چې کسټم او ان ال سي په دغه خلکو باندې رحم وکړه او دا کوم کتارونه چې دي نو فوري توګه باندې د روژې نه مخکې دا کتارونه کلیر کا چې دوی مشکلات چې کوم دي په دې مشکلاتو کې کمای راشي.